Hello, welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we studied vocabulary focus. We have studied some words and then we use those words in examples. In this lecture we will study some important sentences. Means DUS. DUS means daily useful sentences. We will study how to ask these questions and then how to answer back to these questions. بیا هم سجاد زدکړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. وخت مو بخیر. تیر درس موږ لغاتونه ولوستل. لغاتونه مو بیا په جملو کې استعمال کړل. نن زموږ ډیر مهمترین درس دی چې هغه د DUS په هکله دی. DUS څه معنا؟ DUS معنا daily useful sentences. روزمره ګټوري یا مهمې جملې دي دا. دلته به مونږ ووایو چې څنګه د یو څه په هکله پوښتنه وکړو، څنګه د هغه پوښتنې ځواب بیرته ورکړو. نو راځو DUS. DUS D د daily لپاره استعمالیږي، U د useful لپاره استعمالیږي او همدارنګه S د sentences لپاره استعمالیږي چې په کل کې ترې د ټولو نه معنا موږ دا اخلو چې روزمره ګټوري جملې. د هغه جملې دي کوم چې په روزمره ژوند کې ورسره موږ مخ کیږو، کوم چې په روزمره ژوند کې ډیر زیات استعمال لري. نو په دې خاطر د دغه درس زده کول موږ ته ډیر اساسي او مهم دي. راځو شروع کوو. دلته چې ما کوم QANS مې چې لیکلی دی، دغه Q مې په دې خاطر لیکلی دی. Q means question، پوښتنه، او ANS چې ما لیکلی دی ANS means answer، ځواب. نو لومړی پوښتنه ده، بیا د هغه پوښتنو ځواب چې مونږ څنګه ورکوو، لاندې بیا موږ ځواب وایو. لومړی پوښتنه ده Question 1. What is your purpose to go abroad? What is your purpose to go abroad? معنی داسې ده چې ستا مقصد څه شی دی، هدف دې څه شی دی چې بهر ته ځې. یو څوک تاسې نه پوښتنه کوي چې ستا هدف څه شی دی چې ته بهر ته ځې، نو ځواب به یې داسې ورکوو I want to work. زه غواړم چې کار وکړم. بعضې خلک وي د کار لپاره ځي، نو هغه به بیا داسې ورته وایي چې I want to work. زه غواړم چې کار وکړم هلته. یا بعضې خلک وځي چې د تعلیم لپاره ځي، نو هغه به ورته بیا داسې وایي چې I want to study. I want to study. زه غواړم چې هلته درس ووایم. او بعضې بیا د راحت ژوند لپاره ځي، نو هغه بیا داسې وایي چې I want to live there. I want to live there. زه غواړم چې هلته ژوند وکړم، واوسېږم. راځو دوهم کوېسن ته. کوېسن نمبر 2. Which country do you want to travel? Which country do you want to travel? معنی داسې ده چې کوم هیواد ته ته غواړې چې سفر وکړې. ځواب به یې تاسې داسې ورکوئ I want to travel to. زه غواړم چې سفر وکړم. هر هغه هیواد ته چې تاسې غواړئ چې سفر وکړئ، دخلته بیا تاسې د هغې نوم ځای پر ځای کړئ. ما لیکلی په اگزامپل کې I want to travel to America. زه غواړم چې سفر وکړم امریکې ته. تاسې کولی شئ چې نور هیوادونه I want to travel to Afghanistan. I want to travel to Pakistan. همدارنګه تاسې 86 examples پکې جوړولی شئ. Question number 3 ته راځو. درېیمې پوښتنې ته راځو. When will you left the country? When will you left the country? معنی داسې ده چې ته به هیواد کله پرېږدې، د هیواد نه به کله یعنې سفر وکړې، کله به ولاړ شي.
نو چې ستاسې هر کلن پلان و چې تللی نو بیا به تاسې هماغه اګزیکټ تاریخ هماغه دقیق تاریخ به تاسې په ځواب کې استعمالوئ. لکه فار ایگزامپل ما پکې لیکلی دی I think on Monday. زه داسې فکر کوم چې د دوشنبې په ورځ به زه یعنې هېواد پرېږدم. تاسې کولی شئ چې دوشنبه په خپل مشخص تاریخ باندې تغییر کړئ چې په کوم وخت ستاسې فلایټ وسي. Let's come to question number 4. څلورمې پوښتنې ته راځو. When you will return to your homeland. معنی داسې ده چې تاسې به کله راستانه شئ خپل ټاټوبي ته، خپل د اوسېدو ځای ته. نو دا اړه لري ستاسې راستنېدو پلان پورې. کله راځئ نو بیا به تاسې په ځواب کې هغه خبره ورته کوئ. نو ما دلته په ځواب کې ورته داسې لیکلی دي چې I will return to my homeland after 1 year. Let's move to the next question. بلې پوښتنې ته راځو. Question number 5. پنځمه پوښتنه ده. How long your travel will take. معنی داسې ده چې ستاسې سفر به څومره وخت ونیسي. 1 ساعت نیسي، 2 ساعته نیسي، چې هر څومره وخت نیسي تاسې به ځواب کې بیا هغه ځای په ځای کوئ، ریپلایز کوئ. ما په ځواب کې داسې لیکلی دي I think it will take 15 hours. زه داسې فکر کوم، ګمان کوم چې دا به ونیسي وابخلي 15 ساعته زما سفر. تاسې کولی شئ 15 ساعته بیا په خپل هغه وخت تغییر کړئ کوم چې ستاسې سفر اوږدیږي، یعنې هغومره جریان لري. دا زموږ د نن ورځې درس د DUS یعنې د ګټورو روزمره جملو په هکله باندې. کوشش وکړئ چې تاسې هم داسې جملې استعمال کړئ، پر باره خپل معلومات ولیکئ، ځوابونه یې تغییر کړئ، پوښتنه داسې ولیکئ یا پوښتنه تغییر کړئ. نو دغه ستاسې د نن ورځې کورنۍ دنده ده، د جملو تغییرول، په جملو کې خپل معلومات ځای په ځای کول. نو ما ته اجازه راکړئ، هر چیرې چې یاست ښاد او آباد اوسئ. خدای پامان.